بسم الله الرحمن الرحیم سلام او احترام دی ورسی غزل بیا هم تاسو قدر من لیدوم کو ته اله من دم تاسو ټول جوړ او روغ وسیګی او درخت جام پر خپل تنو باندې ولرای زده کوم کو نن په دې ما پس کې غواړم بیا هم د بیزوی په اړه خبرې وکم او دغه نه کې قدر من لیدوم کو کوم درس غواړم تاسو ته شی او توضیح کم دا د بیزوی په جنگل وی ده لنوان ته اشاره کو چې څه شی ده بیا زده کوم کو راځو مفصل معلومات سره د بیزوی عمومي معادله دغه ما پس د دولسم ټولګي نه بلکې د یولسم ټولګي ریاضي کتابونه پښتو چاپ کتابونه ډسکرپشن ته مراجعه سره د یولسم ټولګي ریاضي پښتو چاپ کتابونه پیدا کړئ شپاړسمه پاڼه پکې راوبستئ او وګورئ چې شپاړسم پاڼه کې آخري مبحث یا هم آخري یادوري د بیزوی څخه څه شی شوی قدرمن لیدونکو باید یادوره داشم چې مونږ د بیزوی څو ډوله معادلې ولوستلې چې دا زده کوونکو د ایکس او وای په محورونو باندې محور محراقي منطبق او یا هم د ایکس د محور سره یا هم د وای د محور سره محور محراقي څه ډول وو موازي وو او په دې ډول کې موږ سره د شی رابطې مورته درلودې عملي بڼه باندې مثال کړو خو زده کوونکو د دې لپاره چې مبحث او مناقشې وکړي تاسو امکان لري چې راتلونکي درسونه کې پارابولا هایپربول او همدې ترتیب باندې مقاطع مخروطي او تاسو دایره لوستلې کله چې تاسو زده کوونکو د یوې معادلې سره مخامخ کیږي تاسو څنګه تشخیص وکولی شئ چې دغه معادله مربوطیږي بیزوی ته یا پارابول ته یا هایپربولا ته نو په دې ناحیه کې زه تاسو ته څو هغه مهم نکات غواړم در وښیم چې تاسو د عمومي معادلې په اساس باندې وکولی شئ تشخیص کړئ چې دغه بیزوی ده دغه دایره ده د هایپربولا ده د پارابولا ده که څه هم تاسو عمومي معادله د دایرې ولوستله نو راځئ تفاوت یې د بیزوی سره څیړو بیا هم زده کوونکو د بیزوی عمومي معادله یا هم عمومي معادله چې غواړو بیزوی پرې تشخیص کړو x مربع مثبت سي واي مربع مثبت دي اکس مثبت اي واي مثبت اف مساوي په صفر که چېرته داسې یو عمومي حالت کې موږ ته معادله راکړې وي زده کوونکو د اي سي ډي اي اف پر ځای باندې امکان لري چې عدد موږ ولرو چې لرو به یې هم نو زده کوونکو داسې وایي بیزوی د تشخیص دپاره او د شناخت دپاره یا د پېژنګلوي دپاره چې تاسو یې ووایئ چې دا معادله د بیزوی ده قدرمن لیدونکو دې نهیې کې رمز یا هم مهمه نکته دا ده چې د اکس مربع او وای مربع ضریبونه سره خلاف اوسیږي اے د سی په شان نه وي سی د اے په شان نه وي خو چې شې چې باید نه هې کې یو ډول وي هغه علامه وي یعنی هم باید اے اکس مربع هم د سی وای مربع علامه د ضریبونه باید سره یو شان وي نو دې نه هې کې به تاسو کولای شئ هم علامه او وای چې دغه معادله مربوط د څه شي ته ده دا معادله مربوط بیزوی ته ده او امکان لري چې سی یعنی د وای مربع ضریب لوی د صفر څخه وي امکان لري چې ای لوی د صفر څخه وي یا سی کوچنی وي یا ای کوچنی د صفر څخه وي یا سی کوچنی د صفر څخه وي دا امکانات هم پکشته خو مهمه نکته دا ده چې تاسو باید همیشه په یاد ولرئ چې باید ای اکس مربع مثبت سی وای مربع همیشه هم علامه ای او ضریبونه سره خلاف وي د یو بل په شکل باندې نه وي یعنی یو کې څلور وي بل نه باید څلور وي که یو پنځه نه بل نه باید پنځه وي ځکه دې نه کې مساوی والای شتون نه لري باید خلاف اوسیږي د دې لپاره چې تاسو وکولی شئ یو عمومي معادله تقریبا معیاري کړئ او همدې ترتیب باندې نارمال شکل ته یې واړوئ زه دې نهیې کې مثال کاروم په مثال کې تکمیل مربع څخه استفاده کوم نورې ډېرې عملیې په کار وړم نو تاسو کوشش وکړئ چې د یو مثال په حل کولو سره ټول مثالونه زده کړئ مثال هم ستاسو د کتاب ده شپاړس اکس مربع مثبت پنځه ویشت وای مربع ورپسې زده کوونکو منفي څلور شپېته اکس منفي څلور شپېته اکس مثبت پنځوس وایا وینئ زده کوونکو معادله عینان اکس مربع وای مربع څلور شپېته اکس د ډي اکس ای وای پر ځای باندې مثبت پنځوس وای راغلي همدې ترتیب باندې منفي درې سوه یوولس مساوي په صفر باندې معادله یې موږ ته راکړې عینان زده کوونکو تاسو وینئ معادله عین شکل د دې لري د دې معادلې عمومي شکل د دې معادلې عمومي شکل یو ډول ده او موږ ته دې نه کې کامل ډول باندې دا بیان کړی ده چې تاسو وینئ د اکس مربع وای مربع ضریبونه سره خلاف دي بلې بر علاوه تاسو وینئ چې د ډي اکس ای وای او اف هم دې نه کې ثابت ده متحول ځان سره نه لري نو زده کوونکو هم علامه دي دا ناحیه خو ضریبونه سره خلاف دي موږ څه شی کوو زده کوونکو د دې پر شي دغه معادله په معیاري شکل باندې بدله کړو چې موږ ته ویلي دي
زلم راي دا مدلي لك شكلي بدلوم يعني ايش بارس اكس مربع بخبل لكم من في تلوش بتا اكس اكس نوتا نجديكم من في تلوش بتا اكس خاي مثبت 50 واي مربع هم بخبل بان لكم مثبت 50 واي ديتا نجديكم من في درسوي اولس بخبل مسوي بالصفر سامان زکونکو هایدا ز وارم شپارس مشترک ونیسم تر څو معادله لک څه وازیشی شپارس مشترک نیسم لمرنی حد څخه x مربع پات کیږي دویم حد څخه منفی څلور x پات کیږي منفی څلور x مثبت زکونکو د وایونو د ناحیه څخه چې د ناحیه کې 15 شوی مربع مثبت 50 وای لرو 15 شوی مشترک نیسو 15 پنځه مشترک نیسو وای سره کار نه لرو خاید د دې نه هیڅ څخه پاتې کیږي وای مربع د دوه مینه هیڅ څخه پاتې کیږي دوه وای ځکه چې دوه زرد پنځه ویشي کیږي پنځوس وای هم له ځان سره متحول لري پنځوس وای دا نه کیږي زه به دا ځل منفي دی ار درې سوه یوولس دې طرف بوزم چې وشي مثبت درې سوه یوولس خی زده کوونکو تکمیل مربع یعنې شپاړس په خپله باندې ولیکئ دغه ناحیه کې اکس مربع منفی تلور x منفی تلور x دا زری بیز دکن که منفی تلور راخلی تقسیم دو دو وی کوی بیای کل مربع کوی یا دو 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 تلور که منفی تلور زدکن که تقسیم دو دو یا دو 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 تلور که منفی دو برتا چه مربع شی که گی مثبت تلور خیلی زدکن که دو دیده پرزیلی کم چی سوال که تغییرات را نشی لمرای مثبت تلور منفی تلور که چی تا زده بیتی و بس را بازم خلاصی دو امکانی همشتا و سوال که کم تغییرات نرا منسته کوی په دې شکل باندې مثبت 15 هم خپله وای مربع هم لیکم دا ځل دوه واړم غواړم چې دوه تقسیم د دوه وکړم کل مربع یې کړم دوه تقسیم د دوه یو چې مربع شي بیا هم د ناحیې کې پاتې کیږي یو مثبت وای منفي وای مثبت دوه وای په خپله باندې د ناحیې کې مثبت یو منفي یو سوال کې تغییرات نشي مساوي کیږي په درې سوه یوولسو باندې هی زده کوونکو دا ځل دغه شپاړس په دې قوس کې ضربه هم 15 په دې قوس کې ضربه هم جمع و تفریق عملیې ادامه ورکړم نو زده کوونکو دا ځل راځي چې شپاړس به زه بیا هم له ځانه سره وساتم دې ناحیې کې اکس زده کوونکو دې ځای کې تکمیل مربع څخه استفاده کوو د لومړی حد جذر اکس د دویم حد علامه د دریم حد هم جذر د څلور مکمل جذر دوه کل مربع منفي څلور بیرون پاتې کیږي یو غټ قوس ورته ورکوم تاسې ولې زده کوونکو تکمیل مربع د اول او دریم حد جذر د دویم حد علامه کل مربع منفي څلور پاتې کیږي څنګ ته مثبت 15 هم تر څو خپله لیکم وای لومړی حد بیا هم جذر تکمیل مربع کاروم د دریم حد هم جذر د دویم حد علامه مثبت د دریم حد جذر یو بیا هم کل مربع منفی یو بیا هم پاتې کیږي قوس ورته لیکم یا هم ذکر کوم ځکه چې ترڅو مینه هېرې کارت میکرین قوس بیا هم زده کوونکو ورسره لیکم چون 15 د ضرب حالت کې دي مساوي درې سوه یوولس مې لا اوسه پورې هېر نه دي تر آخري ناحیې پورې ورسره لیکم ګورم سوال کې څومره تغییرات راځي شپاړس ضرب به هم په دې قوس کې هم د دې عدد سره خی مساوي کیږي دغه ناحیې شپاړس ضرب د اکس منفي دوه کل مربع کیږي شپاړس ضرب د اکس منفي دوه کل مربع شپاړس ضرب د منفي څلور کیږي منفي څلور شپېته بله زده کوونکو دا ځل مثبت 15 ضرب د وای مثبت یو کل مربع کیږي 15 ضرب د وای مثبت یو کل مربع مثبت ضرب د منفي منفي 15 ضرب د یو 15 کیږي مساوي کیږي په درې سوه یوولس راځئ زده کوونکو سوال بیا هم ادامه لري شپاړس ضرب د اکس منفي دوه کل مربع نیسم منفي څلور شپېته له دې ناحیې څخه او منفي 15 له دې ناحیې څخه دغه منفي یعنی مستقیم د مساواتو دې ناحیې ته انتقال وکړو چې څومره کیږي دا به اوس موږ جمع تفریق کوو خی زده کوونکو بل قوس مثبت 15 وای مثبت یو کل مربع په خپله لیکم مساواتو دې خواته درې سوه یوولس مو درلودل منفي څلور شپېته اپله لاړ شي مثبت څلور شپېته کیږي مثبت 15 مې درلودل اخواته راشي کیږي منفي 15 مې درلودل اخواته راشي مثبت 15 کیږي دغه ناحیه اوس درې سوه یوولس درې سوه یوولس څلور شپېته 15 ټول جمع کوو شپږ زده کوونکو شپږو دوه کیږي اته اته او یو نهه یو ماسل ولس دې ناحیې کې څلور سوه کیږي دا مقدار دغه ناحیې مقدار ټول څلور سوه شو څو څلور سوه
دا بس دکم کورس ولی کم ماده لیکی خی سوال مثلا کیگی شپارس x منفی دو کل مربع مثبت 15 ویشت y مثبت 1 کل مربع مثلا کی پر چلور سوا پر څو چلور سوا سوال ز دکم کول لګلګ د حل بړه راستا راوړه خی دغه نه هيا تر اوسه پوری پاک کوم تر څو سوال معیاري تر کړم خی دغه نه هي کلیکم هم دغه نه هيا شپارس ضرب ده x منفی دو کل مربع مثبت 15 ویشت ضرب دو y مثبت 1 کل مربع چلور سوا دغه نه هي زده کوم کو ټول اطراف تقسیم ده چلور سوا کوم اطراف تقسیم ده چلور سوا کوم تر څو سوال معیاري تر شي سوال دغه نه هي کی مساوي په چلور سوا وباندې ده چلور سوا اطراف تقسیم ده چلور سوا اطراف تقسیم ده چلور سوا چلور سوا خای زده کوم کو چلور سوا ده چلور سوا او سره سي په دې نه هي کی وارم بل مارکر استفاده کوم یو پنځه ویشت پنځه ویشت شپاره صفې پنځه ویشت می هم کیږي څو چلور سوا خای یو شپاره شپاره پنځه ویشت دفې شپاره می هم چلور سوا کیږي خای سوال لا معیاري تر شو سوال لیکم په دې نه هي کی چې x منفی دو کل مربع پر پنځه ویشت پر پنځه ویشت مثبت y مثبت یو کل مربع پر شپارس مساوي په یو تاسو زده کوونکو دې معادلې ته وګورئ چې د څومره اوږدې معادلې نه ما کوچنۍ معادله لاسته راوړه او دغه ناحیه په دې شکل باندې زده کوونکو تاسې معاینه او تشخیص کړئ چې د ده محور محرقي کوم محور سره موازي ده چون دینه کې مقدار ده ای مربع 15 ویشته او د x د محور لاندې پروت ده محور محرق ځکه کو د x د محور سره موازی ده ځکه چې د ای مربع مقدار دینه کې حساب شو چې د x لاندې راغلی ده قدر من لیدونکو دغه نه هي کې تاسو ته د بیضوي عمومي معادله شروط او هم د ترتیب باندې مهم مثال وکړیدو مثال کې زده کوم کو په ډیر پاک ډول باندې سټپ بای سټپ مخکې ځي تر څو تاسو نه دینه هي کې هیڅ شی غلط نشي کانکور ازموینه کې یو علامه هم زده کوم کو ستاسو سوال ته رقم بدلولای شي قدر من لیدونکو دینه هي کې یو مثال بل پاتې ده چې تر څو تاسو معیاري کړئ ډاټ تر لاسه کړئ تر څو دغه مبحث تاسو هم زده کړئ نو هیله مندم زموږ نننی درس باندې پوه شوي اوسیږئ او کوم مشکل ونه لرئ تر بیا دمه ښې چارې ولرئ الله پامان